أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله، فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون. يا أهل الكتاب لم تحاجون في إبراهيم وما أنزلت التوراة والإنجيل إلا من بعده، أفلا تعقلون؟ صدق الله العظيم. بيان شروع د صورت دا اول سر نه دا خبره ذکر شوې وه چې حضور پاک صلی الله علیه وسلم ته د نجران د عیسایانو وفد راغلی و. پای کې ډېر بحث مباحثې وشوې. اخري دا چې په دې نږدې مخکې آیاتونو کې دا خبره هم ذکر شوه، نور په مناظرو باندې او په دلایلو باندې نه کېدل، حضور پاک صلی الله علیه وسلم هغې ته د مباهلې دعوت ورکړه. راځي چې مباهله وو. د مباهلې کولو نه هغې ویرېده، مرغوب شو، او اخري دا چې غاړه کېښوده دې خبرې ته چې ټیک ده زموږ ستاسو عقیدې دا نږدې نږدې دي، موږ هم آسماني کتابونه منو تاسو هم منئ، موږ هم پیغمبران منو تاسو هم منئ، موږ هم لمونځ کوو تاسو هم لمونځ کوئ، اهلي کتاب یو. موږ به ستاسو د یو وفادار رعیت غوندې وخت تېرو، په موږ باندې که تاسو څه جزیه او ټیکس لګوئ هم منو، په هغې باندې دا جزیه او ټیکس دا هم مقرر شو. بیا حضور پاک صلی الله علیه وسلم دلته اوس الله پاک فرمایي، اے پیغمبره، اوس ورته دعوت ورکړه چې تاسو راشي چې په داسې یو کلمه باندې موږ اتفاق وکړو چې هغه زموږ او ستاسو په منځ کې یو برابر ده. ستاسو هم عقیده ده، زموږ هم عقیده ده، ستاسو هم دعوه ده، زموږ هم دعوه ده، خو موږ په دې دعوه کې رښتونی یو، عملي طور هم ثابتو، او تاسو په دغه دعوه کې اگر که دروغجن یې خو دعوه هم ده وایي هوسی، نو چې دا کومې خبرې داسې دي چې زموږ او ستاسو پای کې اتفاق دی، اتفاقي خبرې دي، راځئ چې په دې باندې خو یو شو کنه. اختلافات چې کوم دي هغه ځان نه شی دي، خو چې کوم اتفاقي خبرې دي زموږ ستاسو په منځ کې بالکل مسلمه او برابره یوه خبره ده، راځي چې په دې خو اتفاق وکړو. نو فرمایي، قل وایه ته پیغمبره، یا اهل الكتاب، اے اهل کتاب، او دے اهل کتاب تو وایه، یا اهل الكتاب، اے اهل کتاب، تعالوا راشي الى كلمة داسيوي، كلمة داسيوي خبرتا، سوائم بيننا وبينكم، چدا برابر دا بيننا پمن زمون کے، وبينكم او پمن ستاسو کے، زمون گو ستاسو پمن سکے، دا خبر اتفاقی دا، نرازی بیا خوبا کی اختلاف مکوئی. اللہ نعبد الا اللہ، دا چې موږ عبادت نه کوو الا الله مگر صرف د یو الله، راضی په دې را سره اتفاق وکړي، په دې خبره موږ سره اتفاق وکړي چې عبادت او بندگی دا به موږ صرف د یو الله کوو. تاسو هم د الله بندگانی، موږ هم د الله بندگانو، موږ هم کلمه ویلې ده د لا اله الا الله، تاسو هم کلمه ویلې ده د لا اله الا الله. اگر چې په محمد رسول الله کې را سره اتفاق نشته،
خو په لا اله الا الله کې خو را سره یو یې کنه. نو راځئ چې په دې خبره باندې مونږ اتفاق وکړو چې عبادت به نه کوو د هیچا الا الله بغیر د الله پاک نه، صرف د یو الله عبادت او بندګي به کوو. دعوه د دوی د وحدانیت وه، اگر که دوی به شرک کولو، اگر چې عملي طور دوی به د غیر الله عبادت هم کول. حضرت عیسی علیه الصلات والسلام ته به هم اله ویلي، د عیسی علیه الصلات والسلام یې د الله زوی ګڼلو. خو دعوه یې کوم دی؟ نو څه شی وه؟ د الله پاک د وحدانیت وه. د دې مثال داسې دی لکه نن وخت کې ډېر مسلمانان داسې دي چې په خوله باندې یو کلمه ویلې ده، د الله پاک د وحدانیت اقرار هم کوي، لکه مونږ مسلمانان مونږ وایو الله منو، د الله کلمه منو، د الله وحدانیت منو، د الله سره هیڅوک شریک نه منو، مونږ واحدین یو. خو ورسره چې کوم دی نو څه شی کوي؟ د غیر الله عبادت هم کوي. کله پیرانو صاحبانو ته سجدې کوي، کله قبرونو ته سجدې کوي، کله چې کوم دی نو د دې مزارونو په نوم باندې منښتې کوي، نظر و نیاز ورته پیش کوي، کله طواف کوي. دا ټول څیزونه چې کوم دی نو دا څه شی دي؟ دا عبادت دي، تصدی عبادت دي. او عبادت خاصه د الله ده، عبادت صرف د الله لپاره کیږي. او چې دا کم خلق کم مسلمان او چې زه واحد مسلمان یم، زه صحیح مسلمان یم، او بیا ځي قبر ته سجده کوي، بیا یو بزرگ ته سجده کوي، یو پیر ته سجده کوي، یا د الله نه بغیر د بل چا په نوم باندې نظر و نیاز پیش کوي، یا د الله په مقابله کې د بل چا نه مدد غواړي، کله یا علی مدد وایي، او کله به چې کوم دی نو پیر بابا نه مدد غواړي، کله به بل څه چا نه مدد غواړي. نو کته ورته وایي چې ته مسلمان نه، ته مشرک نه، وایي نه زه مشرک نه یم. هره که د یو الله عبادت کوه، د غیر الله عبادت ولې کوې؟ زه خو د بل چا عبادت نه کوم، زه خو د یو الله بنده یم او د یو الله عبادت کوم. نو په خوله باندې څه وایي؟ زه د یو الله منونکی یم، عبادت د هیچ چا نه کوم بغیر د الله نه. په عملي طور دا چې وګورو نو بیا لګیا وي د غیر الله په عبادت کې لګیا وي، دوی په دې باندې پوهېږي نه کوي چې دا عبادت دی. د چا د نوم منښتې کوي نو په دې باندې نه پوهېږي چې ما د چا د نوم منښته وکړه، نو ما د هغه عبادت وکړه. نه منښته مې کړې، دا مې د فلاني بابا چیلې منلی دی، او دا مې د فلاني بابا چې کوم دی نو غلاف منلی دی، او دا مې دا کړي دي، خیال هم شو. نو دا حقیقتا د عبادت خدای پرې پوهېږي نه، دی وایي زه د یو الله عبادت کوم، کلمه د لا اله الا الله مې ویلې. فرمایي زمون په منځ کې اتفاقی خبره ده، د الله نعبد الا الله، دا چې مونږ به عبادت نه کوو د هیچا الا الله مگر د یو الله عبادت به کوو. نو همدغه رنګ یې د الله پاک د وحدانیت، د الله پاک د الوهیت دعوا دا د عیسایانو هم وه. ولا نشرک به شیئا، ولا نشرک او نب شریک مونگا به د الله پاک سره شیئا نشه. زمونږم دا عقیده ده چې الله پاک سره شریک نشته دی، نه په ذات کې، نه په صفاتو کې، نه په عباداتو کې، په هیڅ یو صفت کې د الله پاک سره هیڅوک شریک نشته دی. نو تاسو هم دا منی او مونږ منو، مونږ عملي طور منو، او تاسو هسې د ژبې په سر باندې وایي چې د الله سره څوک شریک نشته، نور څه شریکان جوړوئ. نو راځئ دا عمل هم تاسو د خپل قول سره موافق کړئ. ولا يتخذ بعضنا بعضا اربابا من دون الله، او نه به نیسو مونږه بعضنا بعضې زمونږ نه بعضا بعضو نورو لره اربابا په خدای سره، من دون الله بغیر د الله پاک نه. مونږ به بعضې د بعضو نه خدایان نه جوړو، په دې انسانانو کې به مونږ چاته خدای نه وایو، بس زم بنده یم. او که په دې دنیا کې هر څومره لوی سړی دی، هر څومره لوی انسان دی، هغه هم بنده دی،
زم باندې ما او په دې دنیا کې کده ټول نوی انسان دی لوی شخصیت دی هغه کستا پیر دی او کستا استاد دی که یو لوی ولی دی که یو لوی بزرگ دی او که یو لوی پیغمبر دی خدا هم بنده دی دته به کوم دی نو د اولویت درجه نه ورکې او خدای به نه غړي لگا جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په تمام کائنات کې په تمام کائنات کې د الله پاک په ټول مخلوق کې د ټول نه به تر دی دا غوره به تر هیڅ په دنیا کې نشته دی عبدالرحمن بابا سوی خدای مګنه به شک چې بنده دی نور کول والی صفات پر اختیار دی ټول صفاتونه ټیک دی ټول صفاتونه ټیک دی او خدای به نه غني دا باندې کني چې دا الله په شان دام دی کدا سې دی ویل به هم کار خراب دی نو تاسو راشي موږ سره په دې خبره باندې اتفاق وکي ولا يتخذ بعضنا بعضا اربابا من دون الله چې موږ به بعضې د بعضو نه خدایان نه جوړو د خدای درجه به چاته نه ورکو نو مسلمان دا خو په دې خپل عقیده ټینګ دی کلک دی عملي طور هم داسې کوي چې د الله په مقابله کې بل چاته خدای نه وایي خدا دغه چې کوم و د یهود نصارا ای ظالمانو به دا چلند کولو قرآن پاک کې الله پاک فرمایي که نه اتخذوا احبارهم و رهبانهم ارباب من دون الله دې ظالمانو چې کوم دی نو دا خپل پیران او دا خپل ملایان داسې ګڼلي وو لکه د خدای په شان د خدای په شان یې ګڼلي وو دې ته به خدایان ویل یو مشهور شخصیت تیر شوی دی حاتم الطائی دا یو ډېر لوی سخی انسان اگر چې ایمان یې نور وړی او ډېر لوی سخاوت پکې ادیب نے حاتم دا چې کوم دی نو د زوی دی د چې کوم دی نو دا یو ډېر لوی شخصیت و دام پاور کې چې کوم دی نو د مشرق وو بیا چې کوم دی نو عیسائی شو او د عیسایانو یو لوی پادری وو یو لوی مبلغ وو عادی او بیا چې کوم دی نو تقریبا په لسم هجرې کې د هجرت پر لسم کال باندې د مسلمان شو ایمان ورو رضی الله تعالی یو ځل راغله حضور پاک علیه الصلاۃ والسلام ته کېناست یا رسول الله قرآن پاک چې راځي چې دی یهود او نصارا او د کوم دین د خپل پیران او د خپل ملایان دی چې کوم دین سره کړو خدایانی جوړ کړو تینا یا رسول الله په موږ کې خو هیڅوک داسې نو چې خپل پیر صاحب ته یا خپل ملا صاحب ته به چاته خدای ویلي وي دا څه غوڼه هیڅوک هم د دې څه مطلب دی په مطلب مې لږ پوهېږم حضور پاک صلی الله علیه وسلم ته پوښتنه وکړه چې دا خبره ستا ټیک ده څوک چاته خدای وایي نه نن هم څوک داسې نه وایي لکه څنګه اول تیر شو چې یو مشرک هغه د الله سره شرک کوي او د الله نه ماسیوا د نورو شیزونو عبادتونه کوي خو خدای ورته نه وایي خدای ورته نه وایي نو دی به هم ورته خدای خو ویل نه په جواب باندې ورته خدای ویل نه خو ګڼلو به یې داسې لکه د خدای په شان نو حضور پاک علیه الصلاۃ والسلام ورته فرمایل آیا په تاسو کې داسې خلک نو چای به د خپل پیر صاحب خبره داسې منله که بې دلیله به خبره منه بې دلیله اوس که په دنیا کې هر څومره لوی سړی دی که نه که پیغمبر دی جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم موږ تاسو ته دین پیش کړی دی ور سره ورسره سوی وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحى حضور پاک علیه الصلاۃ والسلام څه فرمایي زه چې کوم دی د خپل خواهش نه او د خپل ځان نه خبرې نه کوم بلکې زه چې تاسو د کوم خبره کوم نو دا د الله پاک د طرفه نه ما ته وحی راغلی ده الله چې ما ته څه وحی رودیږي هغه زه تاسو ته پیش کوم پیغمبر هم د خپل ځان نه خبره تاسو ته نه پیش کوي د خپل خواهش نه نی لګیا نو ستاسو په دې ملیانو کې ستاسو په دې پیرانو کې به بعضې داسې وو چې بې دلیله
د شریعت سے حکم بنو او هغوی به تاسو ته یو حکم پون تاسو به منلو. یو سیز به داسې و چې هغې ته به حرام وویلي یا به ورته حلال وویلي، نو هغه به تاسو داسې ګڼل لکه چې الله ورته حرام یا حلال ویلي وي. الله پاک یو سیز حلال ګرځولی دی او د پیر صاحب ورته وویل چې دا په تا بند، پس د دې نه به یې نه خورې. تا به ویل ټیک ده نه یې خورم. یو سیز به داسې و چې حرام به او درته به د پیر صاحب وویلي یا ورته د خپل عالم وویلي چې دا تا دپاره جایز دی خوره، نو تا به خوړه. دا تپوس به دې نه کولو چې یاره دا کې د شریعت څه حکم دی، دا الله پاک څه امر دی مونږ ته، دې ته به هم نه کتل. نو هغه ویلې یا رسول الله دا خو صحیح ده چې بې دلیله بې تحقیقه د دې علماو او د دغه پیرانو به مونږ چې کوم دی نو دا خبره منله عام طور. نو حضور پاک علیه الصلوۃ والسلام وفرمیل همدا د خدایي صفت دی که نه، ځکه حلال حرام دا چې کوم دی نو دا قانون څوک جوړي؟ الله. د الله نه ما سوا دا اختیار هیڅ چاته هم نه دی حاصل. او چې تا یو څیز حلال څیز دی په چا باندې حرام کړ، نو بس دا خو تا رښتیا خدای وګڼلو که نه. نو فرمایي ولا یتخذ بعضنا بعضا اربابا، او نه به نیسي بعضنا بعضې زموږ نه بعضا بعضو نورو لره اربابا په خدای سره، من دون الله بغیر د الله پاک نه. فإن تولوا بس که چرته دی مخ وګرځولو د دې خبرې نه یې مخ واړولو چې نه موږ تاسو سره دې خبرو منلو ته تیار نه یو. فقولوا بس وایي تاسو اشهدوا چې گواشي تاسو اے اهل کتابو بأننا مسلمون په دې خبره باندې چې بېشکه مونږ مسلمون غاړه ایښودونکي یو د الله پاک هر حکم ته. مسلمون مسلمانان، مونږ مسلمانان یو د الله پاک هر یو حکم ته غاړه ایښې ده، د الله پاک عبادت به کوو، دا ټولې خبرې مونږ منو. زموږ په اسلام باندې زموږ په مسلمانۍ باندې تاسو ګواه شئ. قل یا اهل الكتاب، اے اهل کتاب تعالوا راشي الى كلمه داسيه كلمه تسوا ام بيننا چ برابر ده پمن زمون کې و بينكم پمن تاسو کې الا نعبد الا الله دا چ مون به عبادت نه کوم مگر صرف د یو الله ولا نشرك به او مون به شرک نه کوو د دغه الله پاک سره شي اند هیڅ یو شي ولا يتخذ او نه بني سي بعضنا بعض زمون نه بعضن بعضن اور لرا اربابن په خدای سره، من دون الله بغیر د الله پاک نه. فإن تولوا بس که چرته دی مخ وګرځولو فقولوا بس وای تاسو اشهدوا چې گواشي تاسو بأننا په دې خبره باندې چې بېشکه مونږ مسلمون مسلمانان غاړه ایښودونکي یو د الله پاک هر امر او حکم ته. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وصحبه أجمعين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكون من الخاسرين. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي المؤمنين وإخوانهم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.